خو به دومره قدریات ساتئ چې څوک اذان وی او څوک یې ولې جواب ورکوي. څوک اذان کوي چې څومره د مؤذن ثواب دی دومره به الله ستا په عمل نامه کې هم ثواب لیکي. او د مؤذن ثواب څه شی دی؟ د مؤذن ثواب څوک چې اذان کوي د الله د رضا دپاره په صحیح طریقه باندې، د قیامت په ورځ چې دا څومره بوټي دي، اونې دي، کاڼي دي او دا ځمکه ده او د اسمان دی، دا ټول به د دې انسان دپاره د ایمان ګوی ورکوي د قیامت په ورځ. نو چې څوک یې جواب ورکوي د ده به هم ورکوي. او بیا رسول الله مبارک وی څوک اذان وکړي او چا جواب ورکړو، جواب پسې د اذان نه پس چې کومه دعا ده دی وي او یو ځل په ما درود شریف وي، د دې سړي دپاره زما شفاعت لازم شو، واجب شو. تیر شوي درس کې د یهودو او د نصارو مکاري او بیا خصوصا د مسلمان سره سخت دشمنی باره کې الله وی چې دا چونکې مکار او د مسلمان سخت دشمن دی نو دوی سره به دوستی نه کوي، نه به نیسئ دوی په دوستانه باندې. او سخته منع الله رب العالمین وکړه. دې آیاتونو کې هم قشان الله رب العالمین هغه خبره کوي. خو دلته ورسره نور چې کوم کفار دي او کافران دي او د الله او د الله د رسول او د دین اسلام او د قرآن او د مسلمانانو دشمنان دي، الله وی دا صرف یهود او نصارا نه بلکې کفار سره به هم دوستی نه کوي. او ولې؟ نو مخکې هم څه علتونه الله بیان کړ چې دې د وجې دې د وجې. دې آیات کې الله رب العالمین دا خبره کوي چې دوی په دوستۍ مه نیسئ. ولې؟ دا ظالمان هغه خلک دي چې ستاسو دین، ستاسو قرآن، ستاسو رسول الله مبارک او ستاسو د دین احکامات او ستاسو دین دوی په ټوق او په لوبو باندې نیسي، ټوقې او پورې کوي، له لعب کوي، ټوقې او پسې کوي، بې عزتۍ کوي. او بیا خصوصا الله رب العالمین ټول د دین ټول احکاماتو خو دلته الله بیا تخصیص د مانځه دپاره وکړه چونکې دا یو اهم عبادت دی په دین کې. نو د دې دپاره چې کومه ندا ده، کم آواز دی چې موږ او تاسو ورته پښتو کې بانګ وایو او عربی کې ورته اذان وایي، دقې اذانه پورې دوی ټوقې او مسخرې کوي. او داسې شوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانه کې او اوس هم خلک لګیا دي. نو الله رب العالمین وی دا قوم نه پیږي، دا نه بې عقله قوم دی، ځکه دا چلونه کوي. نو تاسو دوی سره دوستۍ مه کوئ. او بیا انتقام چې رانالي د څه د وجې دي؟ دوی صرف تاسو سره چې د دشمني کوي د هغې یو وجه دا هم ده، انتقام تاسو نالي، کینې د تاسو سره، بغض یې تاسو سره، دا دی چې تاسو ایمان راوړی دی په الله باندې، د الله په رسول باندې او په هغې کتاب باندې چې کوم تاسو ته نازل شوي دی او په هغې کتابونو چې کوم مخکې دي تاسو دا ټول منئ، د الله حکمونه منئ. دقې وجې سره دوی لګیا دي دا انتقام ملي. خو اخره کې الله رب العالمین دوی ته مو موږ ته مو ټولو ته دا دغه کوي چې خبرداری غله نه در کوم د دې نه زیات د انسان دپاره خراب څیز چې بدله ده د الله په نیز باندې او چا ټوقې او مسخرې د دین پورې یا د دین د احکاماتو پورې کړي دي، الله دوی سره څه چل کړی دی. نو یو مثال الله دلته بیان کړی دی چې دقه یهودو او دقه نصارو، یهودو د الله د عظمت د هغوی یو د عبادت ورځ وه، هغه د عبادت په ورځ هغوی الله د یو کار نه منې کړي وه چې د خالي ورځ وه، هغه دا و چې ښکار به نه کوئ، دا ستاسو د عبادت ورځ ده، په دې ورځ ښکار مه کوئ. الله منې کړل د امتحان په طور باندې، هغه د امتحان په طور باندې چې هغوی منې کړل اقا د هغوی د خالي د ورځې بې عزتي وکړه، اقا د خالي د ورځې هغوی بې ادبي وکړه چې کوم د هغوی د عبادت ورځ وه. نو رب العالمین هغوی سره څه چل وکړي؟ خالي په ورځ یې ښکار شروع کړ او دا هغې خالي د ورځې چې بې عزتي شروع کړه، نو الله رب العالمین یو ورځ رونیول
او د هغې قوم نه الله بیزوګان او خنزیران جوړ کړل. بیزوګان او خنزیران ته الله جوړ دا ولې د عبادت د روزي توهین وکړه بېدبي. نو بېدبي مذاق دین پورې ټوکې دین پورې دا اوس هم دا خلک کوي. بعضې خلک مونځ پورې ټوکې کوي. لګیا یې یو د خدای یو بدبخته ظالم تاسو مخکې په سوشل میډیا کتلو ډول غږېده او مونځ یې کو ګډېده پکې. دا ټوکې دي که نه دین پورې. دقه شان نور اذان به چالو وي الله وایي ټوکې پورې مه کوئ دلته به مونږ لګیا یو خپلې خرمستۍ به کوو. د دین د احکامو پورې بېادبي هغه څیز دی چې په دې الله رب العالمین ډېر خفه کېږي. نو د یهودو د نسوارو خو موږ ته مثالونه الله بیانوي خو د دې موږ او تاسو عبرت لو. دا د عبرت خبرې دي. نو د دین د احکاماتو پورې او د دین دغه پورې به ټوکې نه کوئ. د دې ایتونو کې الله د دې بیان کوي. یا ایها الذین آمنوا ای د ایمان خاوندانو من تو تاسو ته الله وی لا تتخذوا منیسه په دوستۍ باندې الذین هغه کسان اتخذوا چې ګرځولي دي دینکم دین ستاسو هزوا ولعبا په ټوکو ولعبا په لوبو باندې ټوکې او مسخرو باندې نیولي دي. دا څوک دی من الذین دا کسان دي اوتوا الکتاب چې کتاب ورکړی شوی من قبلکم ستاسو نه وړاندې والکفار اولیاء او دقه شان کفار اولیاء په دوستۍ ونیسئ. واتقوا الله من تاسو ته الله وي او یریږئ زمانه ګورې دې معامله کې ان کنتم مؤمنین کو چېرې تاسو مؤمنان یې سخته منه الله رب العالمین د زړه د مینې د کفارو سره د یهودیانو سره د نصارو سره او د اهلي کتابو سره سخته منه الله کړې ده د محبت او د مینې او د دوستۍ. ګورې واتقوا الله الکه سمشه موږ بعضې وخت وایو دقه الله وی ګورې سمشه واتقوا الله زمانه او یریږئ خو ان کنتم مؤمنین کو چېرې تاسو کې ایمان وي مؤمنان یې نو بیا به دې څیز د ځان ساتئ. واذا نادیتم او هر کله چې وبلي شي تاسو الی الصلات په مانځه ته په اواز باندې. دا مانځه دپاره اواز څه شی دی؟ هغه اذان دی. الله د قرآن نه ثابت کړی دی اذان. نو اتخذوها نیسی دوی دی ازان لرلا حضوان پټوکو ولعبا او پلوبو باندې. پټوکو پلوبو باندې نیسی ټوکې و پورې کوي. ټوکې لوبې ادا چې د دې بیا هغه دقه شان اوازونه کول یا بیا داسې کول چې د اواز پورې بیا ټوکې او مسخرې. مکه مدینه منوره کې دقه شان په مدینه منوره کې یو یهودي او ټوکې او مسخرې یې دقه شان اذان پورې کولې. الله رب العالمین داغه په کور اور واوروره. آیات ساتي. نو په لوبو ټوکو باندې دې اذان نیول دا ګناه ده یا د اذان پورې ټوکې کول یا د اذان ادب نه کول دا ګناه ده. اذان د قرآن نه ثابت دی خو دا اذان الفاظ ګورې د قرآن نه نه دي ثابت بیا د حدیثونه. او دا ګډ زموږ استاد دپاره د عبرت او دغه دی چې قرآن او حدیث دا دواړه زموږ استاد دپاره دارالعمل. یوازې په قرآن باندې به اون کار نه کېږي احادیث په سره خامخا ده. بعضې خلک د حدیثو نه انکار کوي منکر حدیث اوس هم شته د دنیا خلک ستا چې هر څه ده کې د دنیا دي وی حدیث ساجد دی قرآن شته که نه. د قرآن د ډېر احکامات د دین داسې دي چې هغه صرف د قرآن نه ثابت دي او د هغې تشریح موږ ته پته نه لګي. موږ الله موږ ته په قرآن کې ویلی دی که نه څو 72 کرته الله ویلي واقیموا الصلاة واقیموا الصلاة واقیموا الصلاة دو یا کرته صریح حکم او 300 کرته اشارتن حکم دی خو په قرآن کې خو د مونځ طریقه موږ ته نه ده ښودلی شي چې ته به غوږونو له تکبیر الله وکړې او بیا په نامه لاس کېږدې او بیا به صورت فاتحه وې او بیا به رکوع کې او بیا به سجده کې او بیا به قاعده کې اولا به کې او اخري قاعده به کې. دا خو ټول موږ ته بیا حدیثو کې ویلي شوي دي. نو بغیر د حدیثو کار نه کېږي. دغه شان اذان ټیک ته موږ ته اذان حکم الله دلته هم کړی یو ځای بل هم ځای دی ومن احسن قولا ممن دعا الی الله. هغې ځای کې هم د اذان باره کې خبره ده. او د اذان الفاظ موږ ته په قرآن کې نشته بیا موږ ته رسول الله مبارک ښولي. او د اذان الفاظ داسې دي چې
د دې په صحیح طریقه باندې دا وکړو یو خو ثواب ډیر زیات دی بل دا د دې په وجه باندې د ایمان هغه حلاوت او د ایمان هغه مزه به دې زړه ته کوزي په دې پوره هغه کوي او د اذان جواب ورکوي او اذان ته غوږ ږدي د اذان جواب به رسول اوس بل خوا موضوع لاړه خو به دومره قدریات ساتئ چې څوک اذان وی او څوک یې ولې جواب ورکوي څوک اذان کوي چې څومره د مؤذن ثواب دی دومره به الله ستا په عمل نامه کې هم ثواب لیکي او د مؤذن ثواب څه شی دی د مؤذن ثواب څوک چې اذان کوي د الله د رضا لپاره په صحیح طریقه باندې د قیامت په ورځ چې دا څومره بوټي دي اونې دي کاڼي دي او دا ځمکه ده او د اسمان دی دا ټول به د دې انسان دپاره د ایمان ګوی ورکوي د قیامت په ورځ نو چې څوک یې جواب ورکوي د ده به هم ورکوي او بیا رسول الله مبارک وی څوک اذان وکړي او چا جواب ورکړو جواب پسې د اذان نه پس چې کومه دعا ده دی وي او یو ځل په ما درود شریف وي د دې سړي دپاره زما شفاعت لازم شو واجب شو دا آسان عمل دی وایي دا یې کوي نو اذان پورې ده وَإِذَا نَادَيْتُمْ او هر کله چې وبللی شی تاسو الی الصلاة مانځ ته یعنې د کوم آواز باندې نو اتخذوها نیسي دوی دا ځان لره هزوا په ټوکو ولعبا او په لوبو ذلک بأنهم دا د دې وجې قوم دا داسې یو قوم دی چې لا یعقلون عقل پکې نشته قل اے دوانو جانو سردار یا اہل الكتاب اہل الكتاب هل تنقمون آیتاس انتقامو کینگا من سرساتے الا مگر دی وجی چه ان آمنا باللہ من ایمان لورد پا اللہ بانے وما انزلو منگا ایمان لورد اغچ نازل شیلینا منتا وما انزلو اغچ نازل شیل من قبل ردین الوان دی پا دی طول زمنگ ایمان دی دی وجی وان اکثرکم اکثر پا دی کی فاسقون نافرمان دی قل وتوائے اے دوانو جانو سباوی چھ حل انبئکم آئے خبرداری نگر کن تاستا بشر من ذالکا زیاد خراب انسان دا دینا مصوبتا دا بدلی عند اللہ دا اللہ پنیز دا تاس چھ من سرکم کینو بغضا او دا ٹوکی او دا ساتے دینا تا زیاد بدتر انسان نخیم چغیم ٹوکی کردی ادا دی چھ من لعنہ اللہ پچا اللہ لعنت رولی گا وغضب علیہ و غضب پی رولی گا چاگم ستاسو پلارا وجعل منهم او ویگرزل داغوینا القردتا بزوغان والخنازیر و خنزیران اللہ جو کر وعبد الطاغوت او دی بندگی کولد شیطان اولائک شر دق خلق دیر بدی مکانن دلیہ پلحاظ مرتبی واضلو دیر بیلاردین سواء السبیل دنیغ لارنا ذکر دا سیدی صدق اللہ مولانا العظیم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك